بسم الله الرحمن الرحیم. زه عبدالباسط یم او تاسو ګورئ پښتو ټیک اکیډمي. دا د مایکروسافټ افیس لیکچر نمبر 1 دی. په دغه لیکچر کې به موږ دا وایو چې مایکروسافټ افیس څه شی دی او په دغه پیکج کې موږ سره کم پروګرامز اویلیبل دي. سو وات از مایکروسافټ افیس؟ مایکروسافټ افیس څه شی دی؟ مایکروسافټ افیس دا یو اپلیکیشن سافټویر دی کوم چې په 1999 کې د مایکروسافټ کمپنۍ د سایډ نه جوړ شوی دی. اپلیکیشن سافټویر مطلب دا چې دا د کلاینټس لپاره جوړ شوی دی. که د کلاینټس اگزامپل مونږ ورکوو نو په ریل ورلډ کې لکه څنګه چې یو دکان ته کسټمرز راځي نو دې کسټمرز ته مونږ کلاینټ وایو. نو داسې دا اپلیکیشن چې څونه سافټویرز دي دا ټول د کلاینټس د یوز کولو دپاره جوړ شوي دي. مایکروسافټ افیس یو سوټ یا پیکج دی د اپلیکیشنز. مطلب دا چې په دې مایکروسافټ افیس کې موږ سره نور اپلیکیشنز اویلیبل دی او دا اپلیکیشن د افیشل ورک لپاره ډیزاین شوي دي. مایکروسافټ افیس چې کوم دی دا په بزنس او ایجوکیشن سیکټرز کې ډیر زیات یوز کیږي through which we can create, view and edit documents, spreadsheets, presentations and databases. مایکروسافټ افیس د تعلیم او کاروبار په سیکټرز کې ډیر زیات یوز کیږي او د دې سافټویر په مدد سره مونږ کولی شو چې کریټ کو، مطلب دا چې جوړ کو، ویو کو مطلب دا چې وګورو، ان ایډیټ کو او مطلب دا چې چینج یا تغییر کو، ډاکومنټس، سپریډ شیټس، پریزنټیشنز اینڈ ډیټابیسز. نو دا چې ډاکومنټ څه شی دی، سپریډ شیټ څه شی دی، پریزنټیشن څه شی دی او ډیټابیس څه شی دی، د دې په باره کې به موږ په نیکسټ ویډیوز کې انشاءالله فاردر خبره کوو. ایم ایس آفیس 2021 نن سبا د مایکروسافټ افیس ټول نه لیټیسټ ورژن دی. په مایکروسافټ افیس کې موږ سره دا څلور پروګرامونه ډیر مشهور دي، فیمس دي. ایم ایس ورډ د ډاکومنټیشن دپاره یوز کیږي، پاور پوینټ د پریزنټیشن دپاره یوز کیږي، ایم ایس ایکسل د کیلکولیشن دپاره یوز کیږي او ایم ایس اکسس د ډیټابیسز دپاره یوز کیږي. لکه څنګه چې مونږ مخکې خبره وکړه، ایم ایس ورډ، پاور پوینټ، ایکسل او ایم ایس اکسس هغه څلور مین او فیمس پروګرامونه دي کوم چې خلک ایم ایس آفیس د هغې د وجې نه پیژني. اکثر خلک دا سوچ کوي چې مایکروسافټ آفیس کې د ایکسل، ورډ، پاور پوینټ او اکسس نه علاوه بل کوم پروګرام نشته، خو داسې نه ده. په دغه پیکج کې موږ سره یو څو نور پروګرامونه اویلیبل دي چې په هغې کې موږ سره ون نوټ راځي، داسې آوټلک موږ سره پکې راځي، شیر پوینټ پکې راځي او ایم ایس پبلیشر پکې راځي. سو دا د مایکروسافټ آفیس باره کې لږ ډېر ایکسپلینیشن و. په نیکسټ ویډیوز کې به انشاءالله مونږ د مایکروسافټ آفیس باره کې فردر خبره کوو. سو دیٹ از انف فار ټوډے. کیپ لرننگ اینڈ کیپ ایکسپلورنگ.